د ننګرهار د دره نور ولسوالۍ په شمال سیمه کې د 340 کیلو واټه برېښنا د تولید یوه پروژه ګټې اخیستنې ته وړاندې شوه. د ننګرهار والي وویل چې د دغې پروژې چې د جنوبي کوریا په مرسته 4 میلیونه او 4 لکه ډالر لګښت پرې شوی، له برېښنا به یې 2000 کورنۍ ګټه پورته کوي. نوموړی چې د دغې پروژې د پرانیستلو لپاره د نور ولسوالۍ ته تللی و، وایي پر 2000 کورنیو سربیره به 21 جوماتونو، 7 ښوونځیو، 2 روغتیایي کلینیکونو او 10 فابریکو ته هم د دې پروژې برېښنا ورسیږي. هغه زیاته کړه په دې پروژه کې 228 سولري تختې چې هر یوه یې 215 واټه ده، 422 بیټریو د 1100 مترو په چمتووالي 515 د برېښنا پایو، لاس ترانسفارمرونو او نورو وسایلو څخه کار اخیستل شوی چې د شاوخوا 3 کلونو په موده کې چارې بشپړې شوې. دا پروژه 340 کیلو واټه برق جوړی چې هم اوبو او هم سولري دا نوی یو مشترک سیستم د چې هایبرډ سیستم په نامه باندې یادیږي او د دې څخه به 2000 کورنۍ مستقیما مستفید کیږي. 11 مساجد او همدارنګه 7 مکاتب، 10 کوچني او متوسطې فابریکې چې په کورو کې دي. نو زه د زړه له کومې تاسو ټولو ته مبارکي وایم. دا ډېره ګټه پروژه وه په دې وخت کې چې نه پیسې شته او نه امکانات په هغه شکل باندې چې یو وخت من درلودل. نو زه مننه کوم چې د ډونر څخه چې 4.4 میلیونه ډالر یې په دې پروژه باندې مصرف کړی ده. د کلو پراختیا او بیارغونې وزارت د برنامو معین پوپل حبیبي وویل د دې پروژې ساتنه او ترمیم د یو کال لپاره تطبیقونکی شرکت زولرستان پر غاړه لري او ژمنه یې وکړه چې دا پروژه به لا غښتلې او پراخه کړي. نوموړي یاده پروژه په دره نور کې له حیاتي پروژو څخه وبلله چې په دې ولسوالۍ کې به تولیدي چارې ګړندۍ شي او د دې ولسوالۍ تولیدات په د هیواد سربیره نړیوال بازار هم پیدا کړي. موږ په 99 کال کې 340 پروژې تکمیل کړي دي په ټول ننګرهار کې البته، او 800 پروژې په ننګرهار کې موږ روانې لرو او 960 پروژې زموږ په دې ولایت لپاره پلان کې دي چې په مختلفو برخو کې د کار لاندې دي. دغه پروژه چې 200 کیلو واټه برېښنا یې د لمر له وړانګو او 140 کیلو واټه یې له اوبو تولیدیږي، په 3 کلونو کې بشپړه شوې ده.